په شریعت کې دا دی خوراک لباس کور مکان دا درې خبرې به تل لري بیا تا ته واده جایزه دی کته دا درې خبرې نصف سر رسولي بیا تا ته واده نه دی جایزه خبره دا د عزیزان او بل ځوان را لیدا اوس درې څلور ځمخ کې ویل مولوی صاحب زما بابا او زما ادی و ما ته پر خپل مزاج واده را وکړي یو زنانه د چالو خور د دې خوښه سواله و ما ته راوغشتل امن نو سلم نه زه خو نورې خبرې نه سم پکې کولای نو چې وخت تیرېدی تیرېدی کال به تیر سوی یا نه تیر سوی اوس خبره دې چې لراله چې زما بابا وای ته به دا ښځه طلاقې زما مور وای ته به دا ښځه طلاقې زما ورونه وای ته به ښځه طلاقې زما خوندې وای ته به دا ښځه طلاقې زه څه چم وکم داسې ژړل زه د خپلې کور والا څه خوشحاله زه ځینې راضي یم زما څو بچیان ستا اوس مې بابا م نه پرېږدي ادې م نه پرېږدي ادې وایي شیدې نه در بخښم بابا وایي حق نه در بخښم بابا وایي زه دې عاقومه ورونه وایي زه دې د کوره پسې اخلمه لهذا دې ښځې ته به طلاق ورکوې ما ته لاره راوښایي شریعت ما ته څه وایي موږ ډېر ځله لیدلی دي یوه زنانه په خپل کور کې خودکشي وکړي ولې دې وکړله زما د خاوند د ورونو د وجې مې وکړله ولې دې وکړله زما د خاوند د خوند د وجې وکړه ولی زما د خاش او د خسر د وجې نو چې دومره لوی مشکل ما بین لراولې بیا ولی دغه نه کوي چې راولاړ سي بیش ورکې بیش بده خبره ده ظلم دی هیڅ بده خبره نه ده الله کې په شریعت کې خبره ده د عزیزانو چې یو سړی زوی ته واده ورکوي د واده اولنی شرط دا دی چې دې زنانې ته بالای د کور ورکوي اولنی شرط دا دی چې دې زنانې ته بالای د کور کې په شریعت کې دا دی خوراک لباس کور مکان دا درې خبرې به تل لري بیا تا ته واده جایزه دی کته دا درې خبرې نصف سر رسولي بیا تا ته واده نه دی جایزه نو تر ولاړ شو په ګډ کور کې دی د خپل کور والا واستوله کاست یې دل گزاره یې کوله خو ډېره ښه خبره ده الله دې ژوند ورکړي خوشاله دی الله لري کنه کېدلا بیا پر تا باندې اولنۍ حق دا دی ته به ښځې ته ځای ورجلا کوې اولنۍ حق دا دی نو دلته ستا په کور کې چې دا کوم نجور دا هم ستا مزدور نه ده هغه ستا مزدور نه ده دغه ځوان ته ویلې مولوی صاحب چې کور ته راسم کله مې پلار کور والا وهلی کله زما ورونه وهلی او کله زما خوند وهلی دا زما کور والا یعنی دا به څنګه معاشره چې یو لیور را ولاړېږي وریندار وي دا به څنګه معاشره خو سر را ولاړېږي خپل نجور وي دا ژوند دی دا خو د سپی ژوند دی دا ډېر د بی عزتۍ ژوند دی نو لهذا بچی ودې ته مه مجبوره کوه چې هغه څه وکړي هغه خودکشي وکړي ودې ته مه مجبوره کوه چې هغه په نیمه شپه د کوره وغورځي ودې ته مه مجبوره کوه چې ستا زوی راولاړ سبا پر پنکه ځان زړولی دی ودې ته مه مجبوره کوه چې زوی راولاړ سي سبا زار وخوري خپل ځان مړ کړي چې یاره زما د مور و پلار و د ورونو خوند سره زما ژوند چې دی هغه نه تېرېدی صحیح سلو ډېر کوشش په دې وکړي عزیزانو چې خوشحاله کورونه دي الله دې د قیامت ته خوشحاله لري تر قیامت تا خو لیکن دا جوائنٹ فیملی چې کوم بلل کیږي ګډ کور چې کوم بلل کیږي د دې واحد علاج دی هغه بیچ دی کنه نه سبا نه پنځه کال بعد بیچ کوي او پنځه کال بعد بیچ په جنگ په جګړو په داو په دریم په چلرم په ملاو په پیرو په اغای کې نن راولار سي په خوشالي باندې سره وکړي.